अवलने खबरा तरतीब नजूली और तरतीब मसहफी बिना पर कौल राजह दा सूरत व अतियादी पर नजूल की औपस दूरती मुतफिफी न नाजिल शे रुनु जो द कायदे मुहतरम से तरस चलो बारे खुलासी वतन और डीडी नहीं लगा दाड़ी असल फहम दाड़ी रखोले दाड़ी शरफरान रहमतुल्लाह अलैह तदबुर आगा चलो वजर तस्मी च सूरत वली मुसम्मा दे सूरत अल बकरी बार दी तो ही तस्मियतुल कुल बि इस्म अल जुज जजाहुल्लाह अहसन जजा दस ले कोर बकी लगाओ हां दादे खुद खुद दा टेप पे लगाओ चा पे टेप लगाओ ले चल बोले दे दीवार तो लगाओ थोड़ी पानी मानी बराबर एक देर दीवार तो बराबर जमे निकल दे को मच कम दे शिवी दी दा सर सर वाला नाक जजाहुल्लाह अहसन जजा अच्छा वो नो यूरोपो दोरोपो की द बकरी जिक्र राजी वाक्य राजी रवाड़ वही आयत नंबर दी अतश्वेतो वश्वेतो अतश्वेतो وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً إِنَّهَا بَقَرَةٌ إِنَّ الْبَقَرَ أُغْرِقَ بَقَرَةٌ أَوَل بِيَا إِنَّهَا بَقَرَةٌ ذَيْمَذَل 68 ذَيْمَذَل يوكم او ياكي انها بقرة نصلورم ان البقرة تشابه علينا نبينزم انها بقرة انها سودر رالي بينزو دل سودر رالي بينزو دل نزك سورة مصمع شوية دكو بقرية ماتا تبين يرونو من بعد سورة ربطنا بوان او فضائل بوان چکم سورة کیوی نو یو نمی خو مشہور دک کرے بقرہ اولا پا حدیث پاک کی امر آگر دے رسول اللہ علیہ السلام فرمائے اِنَّ لِكُلِّ شَيْءٍ سَنَامًا عبارت سنگو ہے دا شو لکھ دا اللہ برابر کہا اِنَّ لِكُلِّ شَيْءٍ سَنَامًا دا هر شي چې دی یو کوبي ګوبني دا د اوخ د پاسا کوم ان له کل شي سلام و سلام القران سوره البقره او د قران کریم د قوم او د قوت ګوب وای دا غي حیثیت چې لري نو اغا سوره البقره دا او سوره البقره فيها ايه هي سيدت ايه القران ايه الكرسي उचितवाले ते बराद दिन सलाम दा को उचित ही कर नो दा उचित हिस्सा दा कुरान करीम दा उचित सूरत ते तो कुरान करीम को सूरत नु की उचितवाले ते तवाम उस तो या खबर को मा आयत कुर्सी उप बकी दे देम हदीस वारे अक्सर कुरुन के द जादवानो द कोड़ो मंत्रो द पेरियानो शिकायत रडीर राजी नो दा टीविया वीसीआर नो ओबासी नु कुरुन حضرت وظیفہ خیر رسول علیہ السلام نے خیر دردا صلی اللہ علیہ وسلم لا تجعلوا بيوتكم قبورا تاسخطل قرون نقمون مجوڑوئی قبرون والا بیا قبرون کی تلاوت نہ شکوالے قرون نہ شکوالے کم چی راضی حدیث بارے کلام نے سورۃ ملک اور ادل او یادار چلے تشکل دا عمل ہوئی تمثل دا عمل ہوئی علماء دیوبند دا مانا کہ اے بھی بیگ نہ پاگی بارے یا دار تابیا کر دی جاہل یا متجاہل آکس کے نہ دانت و بے دانت کے نہ دانت در جہل بس ہی تستعن قریب کے بے دانت چنے پوئی گی خو پدی پوئی گی چنے پوئی گا تو پوئی بشی خو آکس کے نہ دانت و نہ دانت کے نہ دانت نکا آکس کے نہ دانت و نہ دانت کے نہ دانت در جہل مرکب عبد الدہر بے مانت چنے پوئی گی و پدیب نے پوئی گی چنے پوئی گا تو جاہل مرکب بے دو او یو جهل مکعب دی چې نه پیږي او پدیم نه پیږي چې نه پیږم او وای چې دا
زسنگ ویم اللہ پا نزبانی معاذ اللہ ویدک کسی دا جہل مکعب کم جہل لی؟ جہل مکعب نا اللہ ورکس دیو دیو مشتہ نو رسول اللہ علیہ السلام فرمائی لا تجعلو بیوتکم قبورا فَإِنَّ الْبَيْتَ الَّذِي تُقْرَأُ فِي سُورَةُ الْبَقَرَةِ لَا يَدْخُلُهُ الشَّيْطَانِ اغا کور اغا کورتا چیغی کی سورت بقرہ بھی لیکی گن شیطان اغیت نورزی ترمیدی شریف مسلم شریف حدیث عرقود پا دیدے کی اللہ دی والدین سور کی راجع مکر دیا کی دیا کی رخبولی مطلب بشایخو رخبولی جمع دا بھی لان اللہ ساتا شیم حدیث دویم حدیث دریم حدیث اور ضروری دام تو مسلم شریف دی حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نقل کرے دے عبداللہ ابن زید سے وہی دے پلار نہ نقل کی بریدہ سے عبداللہ ابن بریدہ اب وی والد سے بھی وہی چکن تو جالس عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم ز رسول علیہ السلام سے ناس ہوا ما تے نواری دل چ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تعلم سورۃ البقرہ سورۃ البقرہ سبا کہو فإن أهلها بركة وترك حسرة ولا يستطيعها البطل کیا بدل کوا نا لٹکی بدل بدوبر بدوبر دل بدل گی ما نا گار کو ما سورۃ البقرہ یا دوی ددی یا دول چ نے کنا دا برکت تے پر خودلی حسرت تے ولا يستطيعها البطل یومنا کوڑو والا منترو والا جادوگر ددید مقابلی توان او طاقت نلری دے مطلب لا يستطيعها البطل کو سالاگان سوس ناراستا ددید یادولو ددید ازدکولو ددید عملی کولو طاقت نلری لا يستطيعها البطل ابن عمر سے و عمر سے بارہ کی رہی اتکا لو دول اسکالا کی تدبر سوچ و فکر ددی احکاو مانے دان ورسو دور کی دایا دکڑی الفاظ کو تر بڑی مراد الفاظ کو پیشت کر بدی بان اوزو بانی غریب بانی ما اولا سپارہ دری اور کیا دے بڑے گو دے بسی پارم پدری اور کیا دے بڑے شپا کر دو کیوں ما یاد کر ٹول یاد کر نگی سنگا اگی خود صحابہ ہو اٹھے رسیدی نہیں لگتا پیشت کر بدی بان انو دا مراد تینا احکام تدبر سوچنا فکرنا نقطی رموز لا يستطيعها البطل سو مطلب ابھی ہوئی دلا ایسا دیو اور بتا سو مطلب ہوئی دعا لے آتا ندی صورت لکا سنگا چھے بقرن دے نسلام القرآن شو بس میرا توئی آو صورت زہرہ اغیب دے ایک حدیث پاک کی راضی رسول اللہ علیہ السلام ہوئی اقرأ الزہراوین فإنہما یأتیانی یوم القیامت کأنہما غمامتان صورت بقرن او صورت آل عمران ولی دی با در قیامت پرز باری رازی او سور با در باری کی لکہ دوری ازی ہوئی لکہ دوری ازی ہوئی دارنگی خالد بن معدان دلینو فسطات القرآن ویلے فسطات القرآن دا قرآن کریم خیمہ دا مزامین دا قرآن راغستی ابن عربی ہوئی وی ما بعض عالمان و نور اللہ حافظ ابن کثیر نے نقل کی ہی مشتملت على الف خبرین امام قرطبی ذکر کر دیدا على الف خبرین او دار کے چنر الف امرین الف نہین زر خبرنا زر اوامر زر نواہی بدی کی راگی دار کے نفر المرجان وصل اختم صفحة بوري الهام الرحمن دا باجور شخصي متزل العالي ولا سما صفحة بوري او دا ابن مسعود رضي الله تعالى نور قول اني كذان دا ما من بيت تقرأ في سورة البقرة إلا خرج منه الشيطان وله ضرات دا سيو قول نشتي دا تزمان بني كذان اصلا دا نيجي تلدي تزمان ما من بیت تقرا فی سورۃ البقرہ داس یو کو نشته دی یو کوټ نشته چای کی سورۃ البقرہ وی لکی کی الا خرج من الشیطان مگر شیطان دی نوز وی ولو زورات کی زنا چای او په بخران ولو زورات ای تختی بیا ولو زورات لکه څنګه چې د مؤذن اذان سره حدیث پاک کی را دی چې مؤذن اذان شروع کړي بس دې په منډه نو یا برداشت نشي کولای
پیش دیگر پتی بار نو بس کتا دا تیاوار آوانی زنی سڑی یا غندشی برداشت کولی سان زان سم که کابر رام بابا بوی وی دے بزروی چی دیزی آکم دیزی آکم انو وی تصرخ کتا که دا قرآن او دا حدیث او دا سنت و دا علم دی زان برابر که تو غندی با ببرزی تو غندی با ببرزی خوچی تار سزار کی رادا کردی جور چی دن لوی تو غندی پا مولا گی دے خوزی آکم منگ تنی یاد کرے قرآن دے اصلاح کتاب دے اللہ اصلاح کوا برابر اور کوا دادی یاد کرنا اچھا آو داسی او سیز ندے پرے خود دے شوے مگر داغی عبادت شوے دے اوکی گی آو دا عنوان بزان لو بوری زبر تاتا باوی دیتا تا اشاری در معبودان سوک سوک گرزوری شید دا عنوان بدان لا نصر المرجان کی شاپور شیخ رحمت اللہ تعالی علیہ صفحہ 21 بار صفحہ 21 دا بہو بوری معبودان سوک سوک کر زوری شیئی ملائک کر زوری شیئی انبیاء کر زوری شیئی ناکار ملا ناکار پیر نور سکوری پیریان شیطانان دا انبیاء دا اولیاء قبرنا لعن اللہ اليهود والنصارى اتخذوا قبور انبیاء مساجدا اذا مات فيهم رجل صالح بنى ولا قبر قبا دا نیک سڑے بمر سے دا قبر بارے میں گنبد جو کلو کوسن تک کیسے خبر ہے زکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللهم لا تجعل قبر وسر يعبد او دارن عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ زکہ دا اغا شجرۃ الرضوان دا اونے لاندے وخلق کے ناستن راگی نے خلق بن کڑو نیکان صالحان کر درشی دی واتسب واتسوا یوسع نصر یارا استغفر اللہ زمنگا مفتی شفیع اللہ سے بھی اگر پہ تبلیغ کیے میں اترو نیپال نیپال نو یارا چچا شہدے آگی جاگی عبادت کی نا وید اس بھی عبادت ہوں کی وہاں دا سکا ویکال کی عورت داگی رازی سپیس سنبال کری ہم بیرو نے بتا چوری اور داو اس پاری جی کی بر پٹکے میں گوالی ادان تبہ دے دوانو ہم بیرو بچوری تا اس تب تدہ منکر رندہ شکولے تصویر بھی اپیس بک پاری ورکی زماز وی پارک شو ز پارک شو ما پورا لانجا تب اس نہ چند نہ دم کر رد نہ کہے تو بیا مال بس من کر رد کی لگا دبر اس من کر سر رد نو وی ام بیر نے وتا چولی نو ٹول و تراشی آئے کی نو ولئی اگر ترا سلا سونا جوڑا کے چتا بملا خیر لا گئے کارگو داغو کی پبلائی کی رہے دکان دو دکان عبادت کی کال کی اورد رد دکان نو اثر او بس دکان تو انزی ټول وته راغلی به دکان ته لاس نیولې چې تاسو له خیر برکت راځي ان تر دې پوری چې دو مذکر د دې عالی عبادت کوي ودا څنګه ودا څنګه ودا یو ځای دی چې نه واړو واړو دوی الته یې هغه جوړ کړی دوی تاسو جوړ کړی هغه لای داسې جوړ کړی چې دې جوړ کړی والا نو هغه نه اوبر اړي او په دغه سدي وره چي دا دغه دې عبادت تر ځای عبادت طریقه ده لالاجی دی الله وبخي نوردان لالاجی رحمت اللہ تعالی علیہ ویمن جسم کی کلو یو پیر باراتن ننگا پی او پتہ غسیز بیدان لچنی علوہ بے پوا چولا اب یا بے ٹیلا والا وار نشی پیلا گوار نا پورو گوزے ٹھولو پی رامن نبیدہ بلکت شیر ایک خدا امکار ایک خدا امکار چگر پیش یو لانجا ہونا نا بیر نگر مدی دا مشرک عقل والی شوی زکا خو افلا تعقلون افلا یعقلون بار بار اللہ رب رزد دعوائی افلا تعقلون افلا یعقلون نو دغوا عبادت یوم کړه دې باران به پغوا غوښتو د عربو اندوان اوسم پېشت کړه په دې باندې هغه دې تمور وای وځه نه خوري دغې نه خوري ادا دې اندوان په تر باندې روان میتیا دې پاکي دې سکای خد دک چې د نړۍ کډول راو وي وسکا ته خدای بنده کوم حدیث چې ردی پاکي دان پیټا هغه حدیث کی اصل چې دنه هغه فشریبو دې مازی دا هغه دې ځان نس کړي یا پاکي کې چې دنه هغه تا نور جدن محدثین معنی آگا لے کئی استدیو عن البول اگر سر منسوخ اگر دی اگر سر اول ناسخ ہوئی یا نور توجیحات اب انشاءاللہ تا جو رشی نلب آمر تال ترائش بخاری شریف کی یا اگر آگا توجیحات کو تاس نبیوی لی ہوں راولی بیو اچھا بھائی نور لنوار کی مدہ مسئلہ تا چڑھ دے دا نو آگئی با غوالا بھائی لکائی تا چیدنو واخا بھائی وطا زون کرو اور میں وتا ولا گو اگے بتا تا کی والی وا وی بس دا بچن دل سنی وی جان نہ دا بس بارا رو والی جان نہ اور بڑ
அங்க பத்தர்த்தா கிவாலி மண்டி வேவாலி லக்கத தக்சர் சர் சர் பதா கியூ நீ சிகர பசர் கி நோ டீம் வசர் ஹோத நம்மன் தேவ நம்மன் தேவ உதிரி தல் தபி ஹர் கு அதத் தவ மாதா அவர் இதல இத அஸ்பல பிலி திரி பரதம் ஹாஷம் பாபா அத நோ ஹாஷம் பாபா அகபானி மேத குஷயனு கடுவே ஜுர்க்கு சி பாரார் மந்தக்கி குஷயனு கடுவே அவே பிவாளோ வீதா போஸ்பல பாரார் மதியு கி ஜான் நம கடுவே நிர்கி அவும் பரே பாரார் கி اسی بیمانے ہوا ای پنج بیریان د قبر نو بیزتی کو تا کا والا کلے تنور تو ور وردا ای والا روڑا روڑا راو چتا کا تنور تے چس پیتو تو تو لو تو تے پنا ودی سی اسو تے پنا ودی سی اب اس پیتو تو روڑا بیل اس پیتو تو لگا نو تیرا بابا بنے گئے روڑا بابا دے تیرا بابا بنے گئے ال بھی اجی سے اجی بابا اجی بابا ڈیرا بابا ور سن بابا نے دی بابا نے تے بار دے کر ڈیرا بابا زگل تے خلق کی مشہور دا خلق کی مشہور دا وی دے وڑی کے معصوم او غوزا لے کول او پلار ہوتے ہیں مدلہ رہا شہدے مدلہ لانڑو ویچے پلار رہا لے ہوتے ہیں ویچے مدلہ مڑ شہدے تا مدلہ نہیں تنی آنے بس دے دیوال توخہ تو وکری وی دیوال روان شو وی دے تیرا بس شو اے وی اچھ زمان در دے پاگی مڑ شہدے دا ولی دے دا غر پسارے خان کو دادل تا دی خان کو سرا کستان نکر دے نو الہ خونا دے کنا بالی ریز مون نکر دے تا بسی وائد کستان نکر دے نو محبود خونا دے کنا سو مدد کی سغلط بابا دی پر وجی د مخبری وجی یو دا چتوے ڈیرا ہے بابا تے یو طرف تو دی وڑی کی معصوم او مڑ شو نو بابا سنگ شو دے پدی قبر کی راغڑ شو دے بی دتیا نو بشار مانی واد نے او کڑو بے زوی لو کو اتو کو نسے کچھ نہیں بابا شو ہاں او زکو تو اچ ماڑ رن دور دے اس لاتم بابا ہوئی نو خیر پاشے ہو گئی کر واد بے کڑی ان بیا سنگ بابا شو دیم دا چی دی کسی را دا بانی میک چی دی جوار گرو زکر دا شکر جواری دا دی تاش بانی دا کتی پیسا دا کولی دا جوار ہے دی لات رائے دا چی جوار گرو دا سنگ والی دی او درین دا چی دی بیل ماز آو زکر تا پخبلا وی چی مون زیر نکو نا چی بیل ماز شو دی سنگ خو والی دی او سنورم دا چی دا پلار نا پرمان دی چی دا پلار نا پرمان دی سنگ والی دی او پینزم دا پینزم دا چی پردی دیوال یار بولو دی نا باشمان پردی دیوال سے کام سر اگای دی پردی تا بوتا لے دی چی کری دا سنگا خدای شوش پا گما دا چی پا خر پا دیوال بانی دا خر بمان کی دا سنگا ولی دی چی خر او دیوال لے پیجی پوئی گی کنا پوئی گی دسی تری کے سر پیشت کر پا دی بانی رد دا منکر چی کہتی لہ اللہ اشخاص پیدا کئی بیا پا گما بانی والذین جاہدو فینا لنہدینم سبلنا وان اللہ لمع المحسنین وان اللہ اللہ دی موتا سبتا کا مخصنی نو کرا ہوئی نو اگئی بدا وائی عبادت کرو زکہو یو شاعر ہوئی اجائرن انت بے قورن سلعتن سریعتن لکا بین اللہ والمطری مانا خطی اس دی کنا ہوتا ہے تیس سے نیوزے کی اجائرن نما دا خال شیخ سے حوالا ہوئی اجائرن انت بے پورن سلعتا زریعتا لکا بین اللہ والمطری لا در در رجال خواب سعیهم لا در در رجال خواب سعیهم یستمترون لدل عزمات بالعثری لا در در رجال اغا سڑو اس خیر رشتے دے سخاب سعیهم چھے داغی کوشش بربار دے یستمترون لدل عزمات بالعثری دی باری چکل مصیبت دو دراش دوالا کیسا رے داغ ترگڑی آغی باری چند اللہ نے باران دوا آغی باری اللہ نے سواری باران دوا چھے باران بنو دری دو نکل ہے بانگو نے یوں جمع دو زمان خلا یا جو کوچ آگے بے رسپو کو جو کڑو آبا جتا پہ یو دیوال کی یا پہ یو چک کی جتنا سے نیم ادھرو اس کو باران دوا دیش اس کو باران تو رسم دا رواجو لدا بارت کئی دی طریقی سر بطا قرآن بیا رہے اصلاح بے کی بارحال دا خوزق ہوا جدا چاہ کی دیگی اکشو نو تسمیہ کی دا دی نمونہ او دا دی فضائل میں ذکر دی دا دی نمونہ او دا دی سو فضائل اچھا بھائی پاد شوندہ چھ دا دی صورت مناسبتونا او رفتونا دی صورت مناسبتنا او ربطنا نو پا دیبانی زمان دا مشایخ و قبا بوری کتابونا ذرا تسلق واما یا سوچ مارا جو کر دی اور آجا بکر دی آبا دی شما بیشی
اروري تاسو دعا کو ان شاء الله تعالی دازو تاجب کم تا تبیا دازو دا پسو سو ان شاء الله سورۃ الفاتحه او سورۃ البقره سورۃ الفاتحه او سورۃ البقره داسی عنوان دا اولی کا یو طرف فاتحه اولی کا بلتا بقره فاتحه لاندی تکوا دا بقره لاندی تکوا چل تخیل سورۃ الفاتحه کیو الحمد لله بتا تا بھائی قولوا الحمد لله دس دگر دا قولوا الحمد لله نو سورۃ البقره کی دا دی اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم اے دا اللہ حمد زکوائے چھ ما پیدا کری باران وروں اوبرا وروں اللہ دی رحمت تو بارت رو کی فصل راو بازم او یا کد بندگار طرف نشی اللہ ستا سنا زکوائے چھ تا پیدا کری ہو لادی کدر اللہ پیدا کری ہو اسمان دیر اللہ چند کردو لے بکت دیر اللہ فرش کردو لے باران داوالا ہے میری راو بازی زکستا حمد وائی نو گویا کی مخ کی بیان دا معلولو اس بیان دا علت دے حاصل دا ربط دا دے مخ کی بیان دا معلولو الحمدللہ اس بیان دا علت ولی ستا حمدو آئیو اولی زما حمدو کئی دا وجہ دا دویم ربط مخ کی صورت کی رب العالمین ستا یاد دیکھا نا رب العالمین نو اگا عام رب العالمین دلتا اعبدو ربکم دا عالمین و رب دے بازی دا عالم نتاسو استاسو رب اعبدو ربکم تخصیص بعد التعمیم سو حاصل دا ربت میرا واسا تخصیص شو بعد التعمیم یہ اجتماع اتی بہو درہم ربت التا رب العالمین دلتا تفصیل دا ربوبیت دلتا تفصیل دا چاہ دی دا ربوبیت سوچ کہو گرے عنوان بند ترتیب بندی و تفصیل دو ربوبیت سنگ اللہ رب اللذی خلقکم اللذی من قبلکم او اللذی جعلکم الارض فراشا تفصیل دو ربوبیت یادارا چی التا سلو رب ربت التا رب العالمین دلتا وی چی کلا رب زیمنو کیف تفورون باللہ و کنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیه ترجعون سورب تشلو سالور پینزم ربط پینزم ربط دادی مخ کی مالک یوم الدین مالک سو نا لکھ سب اتر ترتیب رہا الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم دلتا ذکر در رحمانیت او در رحیمیت دا اللہ رب العزت پا بیان او ذکر در بنی اسرائیل بنی اسرائیل والے اللہ نے متنا کر دی کر دی گڑی اور اس دوائی بان نے متنا دی کر اتنے متنا دعا دابونا تا قائد محترم سے نو پنج دن درس کی ندی وری دلی تا تے اندی بلا لیا الرحمن الرحیم دل بیان او ذکر در رحمانیت او در رحمیت دا اللہ تعالی نے بنی اسرائیل والے سپگم رہا التو مالک یوم الدین مالکی یوم الدین دلتے آخرت ہم و دنیا کیم اللہ سزا گاری ورکر دلتا نمورید عذاب ذکر گئی فاخذتکم الصاعقہ راجی کدر ہے دی بنی اسرائیل مانی عذاب انہوں نے دی راگلی ضربت علیہم الذلت والمسکن وباؤ بغضب من اللہ دلتا نمورید عذاب دنیا ہم ذکر گئی شیم رو بچو سوروری شپاگ شپیگ وم رو بچو عمر بردار مخ کی مالک یوم الدین مالکی یوم الدین ندل تا چدر تفصیل دا مالکیت تفصیل دا مالکیت پا نفی دا شفاعت قہری سرا چدر اللہ پا در کے سو قضور اخلاص ہم کی نشنے آیت کرسی کی بتفصیل لاشی تفصیل دا مالکیت پا نفی دا شفاعت قہری سرا اتم مخ کی مالک یوم الدین مالکی یوم الدین ندلتا وی واتقو یوما واتقو یوما ترجعون فیه لاللہ توسوا یواتیا واتقو یوما ترجعون فیه لاللہ سورة تشلو اتم
نہ ہم بدی کے لگدیر جوڑی کے خان فاتحہ کی بیا وی دلتا بو سرڑے شیوا مخد اللہ د پینزو صفتن بیان سو بسو صفتن بیان مخد اللہ رب العزت د پینزو صفتن بیان نو دلتا پا مسئلہ دا توحید بانی مسئلہ دا توحید بانی اعبدو ربکم کی پنز دلائل عقلیہ سو دلہ پنز دلائل عقلیہ اول خر نو پنزو پنز مناسبت سے کرنا بل ربط مخ کی پنزو دا اللہ رب العزت نم او صفتونا نو دلتا پنزو ترکو تا اشارہ دا خلاصی پا قیامت کی خسرور ناکام یو دا کامیابی واتقو یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا دیو پزے بلنو خر پزے کلا نداغلی کینی جرمانہ نو پزور اخلاصون نو سپینگیری دی بیانہ منی نو پانجو ایمان عمل صالح اصلو رہے ذکر لو فدی نخلاصی کی نو پی ایمان عمل صالح بخلاصی کی پینزد پینزو سر مناسب اچھے کنا بل ربر نکہ دا لگر اغدارا چی مخ کی پینز صفتونا دا اللہ دل دا پینز جوابونا اغا چاہتا شغوی دا اللہ نیازولی دی وقال اتخذ اللہ ولدا ماتا تبینی قید محترم سبتر از دنور بسر اکر راجع مکڑی وقال اتخذ الله ولدا سبحانه بنز جوابنا اغا چاہتا چوئی دا اللہ نیا زبونی دی فاغی ردونا یادادا مخ کی بنزو صفتونا دا اللہ ندل دا بنزو صفتونا دا متقیانو دا پریزگارانو چی دا تابدار دا اللہ نی یادادا چی مخ کی صورت کی بنزو صفتونا دا اللہ دست بیان دے پینزو مصارف دے انفاق للفقراء الذین 215 یا مخ کی پینزو صفتون دے اللہ دلتا پینزو دفعی پا صدخور باری صدخور باری پینزو شاٹونا پینزو دافی پینزو پتوی اللہ رب رضیت لگئی کفار عظیم فأذنو بی حرب من اللہ اللہ برائش کرے یارا یا دا اللہ پینزو صفتون مخ کی دلتا بیان دا پینزو ابتلاعاتو وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ مَاتَ قُرَ قُرَ اے وَالْجُوعِ وَنَقْسٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَ وَالثَّمَرَ یا دارا چاہتا دا اللہ پینزو صفتنا نو اللہ دے رحمان و رحیم دے پینزو دا لفظ بقرا اس میں رتاوی بقر او بقرا چھے دا بقری عبادت منا کئے پینزو پینزو کی مناظبت سے کنشتے سورة متنشتو والله سبو لکا مخی دا اللہ پینز صفتنا دلتا پینز نمونی دا حیات بعد الممات چه دا مرد نرستو اللہ پر دنیا کی پینز نمونی دی پینز نمونی دا حیات بعد الممات سو نمونی پینزو فایز قتلتو نفسا اگو کنو فقلنا اضربوا ببعض كذلك يحيي الله او ثم بعثناكم من بعد موتكم ثم بعثناكم يا دي كن دي دارنگي اذ قال لهم الله موتوا ثم احياهم او دوزير الاسلام واقعا او كالذي مر على قريه وهي خاويه على عروشها فامات الله مئة عام ثم بعثه او دارنگي ثم ادعوهن ياتي لك سايا تشرید عبادت ربکم سرا تشرید عبادت یاد آدھا
چې مخ کې دعوه یا کنا عبدو دلته په دلائل دلته په سو دلائل یاد آدا چې مخ کې وو اهدنا الصراط المستقيم دلته وی صراط مستقيم څه دی ذلک الكتاب دلته سوال دلته اجابت د سوال ذلک الكتاب یاد آدا چې د صراط مستقيم دغه سوال شوی وو یو مزدار دغه قران کریم دلته د قران کریم د نزول دراتنو میاش ذکر کې شهر رمضان الذي انزل فيه القران انزل فيه القران یادا مخکی بیان دو منعم علیهم دلته بیان د پنځو صفاتو دا غي پاول کی او دا مخکی بیان د مغضوب علیهم دلته دا غي علامه او دا غي ناکاره صفت دو آیتونو کی یا مخکی مغضوب علیهم دلته وباء بغضب من الله یا مخکی بیان د زوالینو دلته بیان د منافقینو دلته د منافقین ومن الناس من یقولو دغه ناکاره صفتونه دیارلس آیتونو کی مخکی ایاک نستعین دلته واستعینو بالصبر والصلاة مخکی د دریو ډلو بیان اجمالن دلته د دریو ډلو بیان تفصیلن مخکی د دریو ډلو بیان منعم علیهم مغضوب علیهم زوالین دلته د ناکار مولاد توبې درې شرایط الا الذين تابوا واصلحوا وبينوا دریو دریو کې مناسبت ته کنه مخکې درې ډلې بیان شوې وي دلته د صابرین درې نعمتونه سوال صلوات علیهم پای کنه صلوات علیهم ورحمه صلوات او من ربهم ورحمه اولئک هم المهتدون یادار چې مخکې د درې ډلو بیانو دل تدریق اسم لعنت فكاتمين ده حق عليهم لعنت الله والملائكه والناس اجمعين يا مكي تدريو دلو بيانو دل تپو يوكم اتيا كي دريزل لفظ ويل یادار چې مخ کې دری ډلو بیان دلته په 272 کې دری ځله لفظ انفاق دری ځله لفظ انفاق وما تنفقوا من خير وما تنفقون الا ابتغاء وجه الله كريم وهو یاد شو سیاد چې کنه یادار چې مخ کې صورت کې و آیاتونو سو آیاتونو و آیاتونو دی کنه سبع مثانی دی صورت کی سلور زل لفظ یسالو دا و زل یسالونک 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 عن الہ اللہ یوسل یوکم نبی یسالونک ماذا ینفقون 215 او یسالونک ماذا ینفقون 219 یسالونک عن شهر الحرام 217 یسالونک عن الخمر 219 او یسالونک عن الیتاما 220 یسالونک عن المحیض 222 سوزل لذی سدزل ست آیاتونه سدزل دا تو مناسبت نه مناسبت نه لگا یاد آدا چې مخکې بیان د چاو د حمد د حامدینو الحمدلله دا د حامدینو د حمد بیانو دلته وی هدل للمتقین دغه حامدین متقیان دي دا د الله حمد چې دا متقیان دي یا دادا مخکې ایاک نعبدو مخکې څه شی وو ایاک نعبدو بل رب نو عباداتو کې څه اصول دي څه فروع دي نو دې صورت کې د اصول و بیان سره سره د فروع طهارت بیان پکې شته کې نشته د حیض بیان پکې شته کنه د موز
استقبال الى القبلة زكاة اعتكاف صوم حج صدقة عمره طلاق خلع الى عدة جهاد ټولو بیان دي عبادت سے اصول دي سفر ور دي سورۃ النشر 35 ماشاءالله 35 ربونه دي 35 ربونه د آیات استغفر الرموز نكتيب شپږ درس نمبر ربط 36 اگر ربط اسمی دے کم ربط دے ربط اسمی من سورت فاتحہ کی دا اللہ سر دا وعدہ اکڑلا ایاکا نعبدو و ایاکا نستعین مانا دا دا اللہم ایاکا نعبدو او ایاکا نستعین لا نعبدو غیرکا ولا نستعین غیرک دا مصر وعدہ اللہ استا عبادت کو استا نمدن غالو اس دلتا وصر وعدہ کو لا نعبد البقرة ولا نستعين البقرة كما فعلت اليهود من دوا عبادت نکو دوا نمدن نغالو لگا سنگا چی یهود او داغی پشان دی هنود اغی دوا عبادت کی اوات و امور نو دامن نکو سورت آل عمران کی بہتو ادارت کی اسمی لگوا رہا بیانور جوائر قرآن کی ہو رہا حقی بیا ذکر کر دے نور بستقی مثالیم پنی نکری شی آو برادر محترم مفتی مجتبا عامر سے سلمہ الغافر اگر کو جوائر سنی آخر کیوں گورا ایک ذکر کر دے ٹوٹی اس پیرا بر اللہ او پیا پکی تر ترتیب پولی شی لگا عبارات کنا شتا و خسمت و آخر دارتا مو اب گرے یو قید اللہ سر یاد اسا زچو ہم دارا بد دا یادا یادا دا دا مطلب نرے چیز دا گورے دا یو بوئے بل بدوئے ما دا خال شیخ سبنا دا قائدہ اور ادھر وزار لیال کو ساتھا قائدہ دیرہ مزدار مفسرین چی تفسیروں نو کی یو یو شان بل بل شان دیتا اختلاف دا تنوع ہوئی نچی اختلاف دا تضاد دیتا اختلاف دا تنوع ہوئی چی دانو عم اختلاف دا تضاد نرے چی دا یو باخلی یو بل با ناخلی محرم کے کہ خواہی جامع میں پوست من اندازے قدرت را میں شناسم ربط دایو سیز دے زبردست سیز دے دیکھ پدی جامع کی قد بے پی جنی جس تارک او قدر ز پی جنو کتا ارہ جامع چاہے ماتا معلومی چھ رب دا دے ماشاءاللہ ماتا تشپک دیر رب دا ذکر کرتا بوجی دا دا یا دا یا دا دا او دا تنویع دے دا قسم دوری دا قسم دوری دا رتضاد ندے او دا شک ندے چیا بدے یا بدے اختلاف د تنوع نجي اختلاف د جان د تضاد د کلیه دار نه یاد وسه پکار بدی راش اب دعا رتو نو سورتی بقره کی وسر دا وعده کو یا سورتی آل عمران کی وسر وعده کو او وسر د دا وعده دا لا نعبد آل عمران ولا نستعين آل عمران كما فعلت النصارى ٹھیک شو لگا او لا نذنب احدا حتى على النساء من بچا ظلم نکو حتا چ پزنا نو بانی فانزل علینا مایرت من السما اللہ وی در لے گمے او بشرط اللہ تجعلوا فی رنا من نصیبا لغیر ہاں او اعطیکم انفالا او یعطیکم انفالا وتوفیق توبۃ کما وفق لقوم یونس سورۃ یونس پر لاڑو دا ربتی دی توئی اسمی ربت ننم ربت نم نم تڑل دیو بل سرا اسمی ربط کو تبھی دیکھی او ما تا خلاص خپلا ما پخپلا غومو ربط نویل لی اگا شعر و بیاد کی حمد دا اللہ چد بے حدا محربان دنیا دا او حمد دا اللہ چد بے حدا محربان درود پا محمد احمد نبی آخر زمان فا آلو پا اصحابهم ندوی دی تل تر تلا اللہ تشرادی کشی مزل مشکل آسان خبر بیشتین دمت دا تقوم زمار ہو را کواڑی چیتیات کی سورتوں نے دو قرآن اول دے فاتحہ آزب سورت باری آجی گی پسید بقران اور پسید آل عمران پسید بقران نسا پسی سورت دے چی اصلاح دا معاشریک دی پسید مائدہ نام آراف اور بیان انفال تو بیونش والمکمل لسورتونا او حود دے کو واقعاتو دا نبیان خگو یار یوسف کا پسی را عدر آروان دستر کو تورا خو بیان با ابراہیم کی دا واقع دا شار میدان پسید حجر نحر ام اسرا ور پسی گورا کاف دے کا مریم دے ٹور سور دی آل شان پسی دے کا طاہا چی دے پشمیر شلم سورتو خوال انبیاء دیو اللہ تا محتاجان
حج کا دوئیشتم او درشتم دے مؤمنون خنور دے ورپسی او پندشتم دے الفرقان نقصورت شعراء کے دے تقسیم دے شاعرانو چیو دی مؤمنان بل دے حیران بہر مکان نمل کا قصص کے دے نمل کا قصص کا عنقبوت دے او کروم خو لقمان دے مشتمل پر نسائے ہو دے لقمان سجدہ دے الافلام دے احزاب دے کسبا باطن پسی یاسین کی اعلانات دے دی اوزوان صحبات پسی کسوات دے کدے سوات پسی زمر خو مومن دے مشتمل پر بیانات دے ایمان سجدہ کدے حامیم دے کشورا دے کزخرب پسی دے یو سورت چے مصمع دے پر دخان او جاسی احقاف دے آخر دے حوامیمو و طاعت دے محمد بانے دے فتح دے رحمان جیسے پکتا ہو بس حضا خان اللہ دے مہربان ارمی تبر رزوے دے سر اللہ چی کہتا میں بل رزوے دے نو آخر الى آخر ہی بیان اٹھا کسا شو ما سر وقت نشتے ٹیم کم دے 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 تگڑے تو سکور لڑا گئے پلا اما غلائش چے دے دیوی تو غلا اسی دا لگ تو چے ماشاءاللہ اللہ نے زمن اکابر مشائخ تول غریق رحمت کی فرحم فرحم الہی ہمیں ما قصیدہ ویل رے رخو لے کا نا یہ رخو لے قصیدہ شاید مولانا سے پو تحقیق بانے چکم آگا تو شاید بھائی سے پو اصول فقہ کتاب بانے تحقیق کا لیوال پیش لکھا رب دیبا آنو آئی کی بدا قصیدہ چکم پوے لڑے رخو لے دا عربی قصیدہ دا اب یادان لاؤ بولا ویشت بدیو ٹیم کشتے اس رادا تتا تما جاتا تا رکتو نہ ہوئی سمی ہوئی رکتو نہ ہوئی دعویٰ دعوت سورۃ البقرہ دا سورۃ نہ پاوا دی پاوا دی دو سپاری دی کہ سرور غٹی مسلی مرکزی مسلی توحید رسالت جہاد و انفاق دو دو مهمون ارباو عالیون دو دو ممدون دو دو سوابی پر دو دو لوائح پر تفصیل میں اصولوں کی کڑے دو اصلو خبری دینا وہ سورت چر جامی رگز تا تا زیونو خیم لگ لگ چی دا کم کم زیکی بیانی کی توحید دا پارا ہو رشاوا یہ رشتہ بیان کے او بدو ربکم دارنگ یو سب درش پہ تکی الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم دارنگ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم دارنگ للہ ما فی السماوات و ما فی الارض و ان تبدوا ما فی انفسکم او تخفوا یحاسبکم به اللہ سو دے شو ضرور ہے ایت میں اللہ بیوری کر یار اللہ بیوری یہ وشتم کی یہ اصل دریش میں تکی دو سو پینز پندوس کی دو سو سبو رتیا اس بات در رسالت در پیغمبر ہے بیان دام کی گی دا وہ نبی کیوں ستانوے وہ نبی ماشاءاللہ ونبینا قل من کان عدو لجبری فإنه نزل على قلبك بإذن الله دغا بیا ورپسی لڑشا ان ارس اپ تا خیال اڑا رہا واڑی دو باجو کو تڑا واڑی دو ان ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا اشتک نشت دے او دارنگی ولما جاء رسول 97 یوصل یوم او ان ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا آیت نمبر ضروری یوسل نور لسم 119 دا سنورم آیتونو کی کتے ایشی دے پدے بتاتا رہش 119 کیم شتے دے یوسل او یوکم دیر شم ربنا و بافیم رسولا منہم یدو علیم آیاتی او دی جہاد بیان دام سنور کرن تر آگا لے دے 190 او گورا یوسل او نور لسم 190 فقاتلوهم اشتے کنش دروری فقاتلو فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم فلا تعتدوا ان اللہ لا يحب المعتدین ورپسی 193 فقاتلوهم حتی لا تکون فتنہ فقاتلوهم حتی لا تکون فتنہ 244 اگر کم گورا دا
د کافرو سره د جنگ خبره 224 قاتلوا فی سبیل اللہ واعلموا ان اللہ سمیع علیم دارنگی ورپسی وګورا 251 التا وګورا ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الارض ولكن الله ذو فضل العالمين علت مشروعيه الجهاد دي نخذ الجهاد تذكره شو لك دي انفاق ذكر انا مصرر كرتا 254 غور يا ايها الذين امنوا انفقوا يا ايها الذين امنوا انفقوا 254 اولا غوي مال اولا غوي الله بدين مال اولا غوي 261 غور مثل الذين ينفقون اموالهم تفصيل بعد ترى ان شاء الله 268 غور 267 يا ايها الذين امنوا انفقوا من طيبات ما كسبتم او 274 274 او يا غور 274 سرور او يا الذين ينفقون اموالهم بالليل والنهار سرا وعلانيا فلهم اجر من ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون دامی تاسو تعبیر ذکر کړی اوس خلاصه د تویما تقسیم د صورت الی مضامین یها خلاصه اوله حصہ تر کل مرکار ابو علی جبرئیل پوری سالور کم سل آیاتونه پکې دي دیم حصہ تر لیسر بر پوری یو سر شپګاویا دریم حصہ د لیسر بر نوالی تر 254 پوری یا ایو الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی یوم دکه ځای پوری د هلته بیا شوی به عیسی ده څلورم عیسی شوی به عیسی ده څلورم عیسی دا د قرآن اجمالی یاده کړه دا به یادای ګوره او بیا تاسو ته دا زبردست زمنګ دي مشایخو څومره مهنت څومره کړهو دا سرور والا مسلی اخرنه رکو کی راضی لله ما بالسماوات توحید آمن الرسول رسالت لا یکلف الله نفسا الا وسعها جهاد و انفاق دی روندې ګړ دې شل دې مزه جهاد لګره تا باندې ورشت کړه رساله ما حرج مال نشته دعاګانې کا وکړه لا يكلف الله نفسا الا وسعها سرور مسل ذلك نازل او په اخرنی آیات کریمه کې اخیری کې وګورا ډیر خپل انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين انت مولانا شابه کنه توحید را لګا توحید چا بیان کړ دې رسول الله رسالت په قیاس فانصرنا جهاد او انفاق دا پکې راغل فرسرنا القوم الكافرين څنګه خست په اخر کې اور را مو مراعات النذیر دې کړه دې ته وې سمندر او پوجا مې بند کر دې انظر الى حکمت الجبار كيف جمع في الكوز البحار دریا مونه دل جمع کړ ویسا شي استبر رحمت الله تعالی علیہ وبی علی به فرمایل او مالا د سورۃ البقرہ خلاصہ چې ما ویل نو شاپور شیخ رحمت اللہ علیہ بچ راورا سید زما امداد بولی سیف زما استاد دی اگر با بانی داگر چندر دا اخر کے سبق ما ہو اخر سبق ما ہو الحمدللہ التا شاپور کی اور ادل کی نم چندر سکمو شی دا آیت بس با سوکو گوئی اتیر بیدا بزو گو دا آیت بس سوکو گوئی بابا بیدا بزو گو دا آیت بس سوکو گوئی تاری سی بیدا بزو گو بلدن بیان عزید وقت تالی چو والی شی نو تالیبان رو دسو نکی تب دا وقت را رسید نی ما بانی با آخر کے سبق ہوئی نو ما شیخ سے باغ ٹیم کے رات لوٹ ما وکلا کلا بگی بیدا جو کڑا تو خوش آرہا بڑی خوش آرہی دو دیر خوش آرہی دو ویسا شیخ سے نکتا بکی ہوئی لہا برا بکی ہوئی لہا علا سا جی بیوئی لہا شیخ سے براورا سید مالش تصیلی مستعی پہ انام کی را کر دی سورت بکر کو راست جی بیوئی لہا سل لپے کپتان سے دی اللہ غریم کی رحمت کی اگر اللہ کرے سل لپے او بل بابا رامن نکلی جیب کی واجب نہیں لس لپے امداد پر امداد کر دی لس لپے لگے نام را کر انام کی ولو حسولی نہیں انام نہیں کر نو ما پکې اخر کې وای مې وېسا شخص وای چې د ټولې سورته بقره خلاصه دا
لا اله الا الله محمد رسول الله شيء منظم اي منسيني لا اله الا الله محمد رسول الله شيء منظم او ددي منكر سر بجن لسانن مالن سيفا خندلي وكره يا رب لا اله الا الله توحيد محمد رسول الله رسالچ بدي شيء منظم تنظيم او ددي منكر سر بجن جهاد لسانن بيان تو مالن مارو لگن فاقو کا تو سيفن تورا استعمال کا اسکودا استعمال کا ٹینک او ٹوپک استعمال کا حضیر ورے گورا تھا سر دوستا سلامت کی تو تیغ آزم آئی سر دوستا سلامت کی تو تیغ آزم آئی نقب دریم دل بیاو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ شیع منظم ندیم ان کی سر پجن ملسانا نوم مالا نوم سیفن تا دخلاص دو سورت دی بقری دا سورت خلاصہ دا سورت البقرہ اللہ دی غریق رحمت کی سر دا پولو بشائق ہونا اللہ دی منگو تا سم ماف کی دا بڑاگان باباگان دا دی خوب دی تمناز دی کنا چی اللہ ام ماف کی لگا کور کی سر آراو تبوکی دی اللہ دی طول باری مغفرت نصیب مگر طول مغفرت نصیب مگر دی نور سب ملگری اوری دی آلات مزری اللہ دی طول منگا فخبر رحمت کی جدن آوان ورخکت دوب کی اور آگیر کی لگا اللہ دے پر دخبر میرا بانے میں نو بس بڑا مزہ کر سی دعوی اجمالی طریقے سر خلاصہ اس تفسیری طریقے سر خیال دشتے یادی کی صورت کریں یادی کی خخبلے کا نا راش تفسیری طریقے سر خلاصہ دعو ورسر ورسر وائیو نو اول دلش سر ورکم سلو آیتن خلاصہ دیکی دری بابا دی دری سبق دی یو سبق تر شلم آیات پوری غائب و مغیا کی داخل دا یو تر شلم آیات پوری یاد نکلا شابقا دیم تر یو کم سو لختما داسی بیادو رواری جسم نظر تو میں یو کم سو لختما آیات پوری او دریم تر سر اور کم سل پوری بیا دا اول باب چی دی شل آیاتنا دی خلاصہ وارا پدی کی اول پنځه آیاتونه ترغیب دی قران کریم طرف تا او د اولنې ډلې د متقیانو پنځه صفاتونه او د غی د دنیا او د اخرت حکم د غی د دنیا او د اخرت سو حکم ستاسو خیال شته ولالیا خیال شته کنه اول پنځه آیاتونه ترغیب قران کریم طرف تا او دا متقیانو مومنانو منعمن علیہم پنز صفتنا یؤمنون بالغیب یقیمون الصلاة مما رضاهم انفقون او یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک او پیرا پنزم وبالآخرت هم یوقنون وبالآخرت هم دنیا او دا آخرت حکم اولئک علی هدن دنیا کی دہ دہر پڑی رہ راستی او آخرت اولئک هم المفلحون دو آیاتونو کی دا مغضوب علیہم دا کافرانو بیان دے داغی نخا او داغی دا دنیا و دا آخرت حکم نخا ہے دادا چی اعنذرتم ام لم تظن لا یؤمنون او دا دنیا حکم ختم اللہ علی قلوبہم او دا آخرت ولہم عذاب عظیم ولہم عذاب ورپسی دیار لسو آیاتونو کی دا منافقانو بیان دے داغی ناکار صفتنا اور سر مثال دا وسر سر مثال دا اما مثال نے یٹول منافقان سر لگی او کنے او دا کافر سر لگی اتو جہاد پکشتے نو چکلا دادری وارودا نو بیان کسو نو بیا بیا ایوان ناسو بودو دویم باب شروشی دویم باب کی مسئلہ توحید اشارہ دی خبری تا چکل تر توحید مسئلہ بیان کی دا اللہ دی یوالی مسئلہ ہو کی خلق بدری ڈلی شی یو بدی خالص مل گرئی آبدن قربانی کی زار قربان او بل بدی خالص مخالف خالص مخالف آدرے بدو پڑا کی درے پسی دے بدی تگوی چی اوف پکا مانا نسم لی لا الہ ولائی ولا الہ ولائی تا تگوی تم خواہی اجی دیم سبت نوی تھوڑ زمون دے سر کرن دی منافقت بنا کئے صاف خبر دا اول باب خلاص شوا دیم باب تے چورس میں ہوا مگا نا دا سٹھیک ہے الحمدللہ
حاسم دی اور ادرو اس راضی چمخ کی لڑ زمون دا شیوخ اللہ دی دی دیر سوال اور کی تاسو پلا سوچو کی حدیث پاک کی دار ادی کلا کلا سوچ کو فکر کو با حدیث پاک کی دار ادی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم ان القلوب تصدع کما یصدع الحديد زورو تزنگ لگی لگا سنگ چ اس پر تزنگ لگی کتا کی چت تزنگ لگی اس پر تزنگ لگی تو اس پر نظام کلوار کا کہاں اور کی دی اواغا چے دے نس کئی ہاں وی سو جائی دغت نے لری کی زنگ تے لری کی تو صحابہ کرام تپوس کو وما جلا اوہا یا رسول اللہ وما جلا اوہا یا رسول اللہ ستن کو لوکل منایا دیارے کائیں بہترم سے تڑ سکو کی کھلی ہوئی تدی ہادی تدی ہادی ستن کو لوکل منایا ان دیارے و یبدل کر رضا داران بدارے کو فدود القبر فی عینیک ترعا و ترعا عین غیرک فی دیارے مر بدی واغنی بل کر تبدی بوزی دا پور بدی ختم شی ستا مقاستر کو کی بد قبر چنجی تگڑی گی او تبا چندین اغستا پکور کی بد بل چاستر گی وی و تترکو ما غنیت بی زمانا و تترکو من غناک الافتقارک تبا چندین دا مالدار چی پسکی وی دا بدن عرض پاتیشی او دا مالدارائن ابا بغریبے کور تا نکرشی او تبا بغریب بانے چندین آیا دے گی او یوزے کی مادام کتنی دی فلو انا اذا متنا ترکنا لکان الموت راحت کل حی ولكننا اذا متنا بعثنا ونسال بعده عن كل شيء تایات کو اے نے کیا نیچے دویم دل بارے عمر ہو گئی کر دیا ذرا سی دیکھ کر ذات یہ اٹھ کے لکھا فلو انا اذا متنا ترکنا فلو انا اذا متنا ترکنا لکان الموت راحت کل حی ولكننا اذا متنا بعثنا ونسال بعده عن كل شيء دنا تو سپیت لڑ شین دے بس ارے شاہ دے بیارا دی بر زندگی کپ سر پہ مرخ لاسے وے دمنان یادا مرگ بوے راحت ہر انسان لیکن پس دمرگا بیا بجندی کی گو او سوال جواب کی دا ہر سبب بندی کی گو بابا ایمانا کرے دا دا پر شروع کی ور مام پر شروع کی ور سنگا میں ہوئی اقائد محترم سے دا لیکن ورزی پر کتاب لکری دیوی کتاب پر شیعنو نو تقریش پر شیعنو او قدم دا طاہری پر چابر دے پر نظمنو ٹک تک اندام علاقہ مجھتے دیکھو کی دا الحمدللہ اللہ کی خود دا نو فلو انا اذا متنا ترکنا لکان الموت راحة كل حي ولكننا اذا متنا بعثنا ونسأل بعده عن كل شيء کپ سر پہ مر خلاصے وے دمنان یا دا مر لو خلاصے دا ہر انسان لیکن بس دمرگا بیا بجندگی گو او سوال جواب کے دا ہر سبا بندگی